پرون د طوفانی بارانونو د وجی په مدین او خواوشاتا علاقو کې سیلابی ریلی ډیری تبایانی کړي. د چیل مدین په مقام سیلابی ریلی لس ټراوټ هیچرانو ته نقصان رسولی. دې سره سره په محله انګراباد کې سلویخ کورونه او لس دکانونو ته هم زیان رسیدلی چې پکې هیڅ قسمه جانی نقصان نه دی شوی. د سیلابی ریلی د وجی د داملی په مقام هم لس کورونه او مین رابطه پل داملی ته زیان رسیدلی چې د داملی نوالا تر مدینه پوری د تګ را تګ لاری بندي شوی. د مدین سور پل هم د سیلاب نه متاثره شوی او د مدین بحرین او بشیګرام ته د تګ را تګ لاری بندي شوی. د رانزړه په مقام هم د روډ حفاظتي پښتې او صحیسا سیلابی ریلی وړي او د مدین نه تر خوازخیلی د تلو راتلو لاری متاثره شوی. مقامی خلکو د حکومت نه مطالبه کړي چې په ارزی ته وردی مونږ ته لاری زر تر زره کولاو کړی شي، ځکه چې د دیزی خلکو ته ډیر مشکلات دي. ایمل رشید، چاند نیوز، مدین، سوات.